کوم حالت چې په مسلمانانو باندې په هندستان کې روان دی او کوم کارو چې بی جی پی دولت او آر ایس ایس کوي د باندې باید نه موږ سترګې پټې کړو او نه خوله پټې کړو او که چیرته موږ دا دواړو باندې توجه ور نه کړو په دې حالت باندې چې هندستان مسلمان کوم کیږي نو موږ به هغه نتیجې ته ورسیږو کوم نتیجه چې موږ زمونږ روهینګن مسلمانانو سره په برما کې وشوه کوم کار چې همدا اوس په ویګر مسلمانانو سره په چانا کې کیږي کوم کار چې په بوسنیا کې وشو او کوم کار چې هیټلر د یهودیانو سره وکړو ځکه د هغه جامع خلکو د خپل د ورونو خویندو دفاع ته ونه درېدل هغوی یوازې پرېښودل او نن سره دا کارونه کیږي متاسفانه چې دا بی جی پی دولت نه فقط د مسلمانانو په واضح ډول سره په خلاف دی بلکې اعلان کوي چې مسلمان وژل کوم مشکل نه لري همدا اوس په کلکتا کې دوی قانون پاس کړی دی چې جنۍ باید مکتب ته په حجاب کې رانه شي ځکه حجاب د یونیفارم یو برخه نه ده بلکې په خپله د انډین کانسټیټیوشن دا وایي چې هر سړی کولی شي خپل مذهب تطبیق کړي په ځان باندې او نور ته هم وړاندې کړي یعنی دعوت هم کولی شي لیکن چون دغه نظام چې راغلی دی بی جی پی دولت مسلمانان په ډیر زجر کې دي مسلمان وهل کیږي کورونه سوسول کیږي لورګانې باندې تجاوز کیږي لیکن دنیا مسلمانان چپ پاتې دي چې کله هم په دنیا کې یو مسلمان پاتېږي یو مسلمان مل داسې کارونه کوي ټول دنیا دا خواهش لري چې مسلمانان پاسېږي او دې په خلاف آواز اوچت کړي لیکن هندوان چې کوم په غرب کې دي او کوم په نور ملکونو کې دي په دې مسله چپ دي موږ مسلمانانو که چېرته موږ داسې بد خلک وای موږ په هندوستان باندې 300 کاله حکومت کړی دی په دې 300 کاله موږ سره کافي وخت و چې موږ د هندویزم د بیخ نه ختم کړی وای اته ورځې نه بحث نه کوم اته کاله بحث نه کوم او نه اته میاشتې بحث کوم زه 300 کاله بحث تاته کوم په دې حکومت کې هندوانو مکمل حق درلودو لیکن نن چې یو افراطي هندویزم یو افراطي هندو پرست خلک نن په آر ایس ایس او په بی جی پی په دولت په کنټرول کې نیولی دی نن زموږ مسلمانان په زجر کې دي که هغه په پونه کې دي که هغه په کلکتا کې دي که په هر ځای کې دي او ماشاءالله تاسو زموږ د یو باغیرته یو خور آواز ورېدو چې یو څو کوکرکیان راغلي وو او هغه پسې غپل نو هغوی ورته آواز ورکړو چې الله اکبر او هغوی ټول لاړل همداسې چې موږ آواز اوچت کړو د افغانستان په هر کونج کې د دنیا په هر کونج کې ځکه دوی زموږ مسلمانانو خویندې دي دوی زموږ د وجود یو برخه دي که ته هر مشکل کې داستا وظیفه ده چې د هغوی دفاع ته آواز اوچت کړي او څوک چې په ظلم کوي د هغوی خلاف هم آواز اوچت کړي نو هیڅکله چپ مه پاتې کیږي که په هر ځای کې سي لاړ شئ دوی سفارتونو ته خطونه ولیږئ سفارتونو ته ایمیلونه ولیږئ مظاهرې وکوئ د هغوی چې هر رقم سیاسي اقتصادي اجتماعي فشار دوی باندې راوړل شي باید په آر ایس ایس او بی جی پی دولت باندې فشار راشي چې د مسلمانان هلته احترام وکړي او که ونه کړي دا معلومیږي چې دوی ټول اسلام او د مسلمان په خلاف دي او دا جنګ به ورته بیا ډېر قیمت تمام شي نو امید لرم چې زموږ افغانان چې کوم مسلمانان دي دوی فقط د افغانستان په خاور کې نه اوسي دوی به د ټول مسلمان امت په خاور کې اوسي او دا به خپل ځنګ کې دي چې دا زموږ اسلامي وظیفه ده.